موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو په پښتونخوا وطن کې هر ورځ لاشونه وینو کله د پلار کله د ورور ماتندامونه وینو له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي د اخ پلار جانه هی ورور جانه آوازونه راځي له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي د لوبو وخت معذور مو شي بچیان د وطن ورته به مونه شخوي څوکیداران د وطن زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن خو بیا مو هم په یوه خوله نه شول مشران د وطن زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي په یوه بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي له حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شي ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي د سر سړی مو شول حلال د جاسوسانو په نوم مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم ځینې ځوانان مو پر پنجرو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي د پښتونخوا مې پر زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي پر امریکا پر برطانیا کړل تپوس یې وکړل جرنلانو برملا خرڅ کړل کلي کورونه بازارونه راتړنګ کړل دشمن ټول تاریخي خوندي ځایونه راتړنګ کړل دشمن واړه لیسې او مکتبونه راتړنګ کړل دشمن ټوله نړۍ کې په نوم د ترهګر بدنام کړو استاد شاګرد ملا اومي هم یې کم ستر بدنام کړو زموږ په وینو یې خپل ځان ته بولډینګونه جوړ کړل ځان ته یې کوس پر تور پنجاب کې محلونه جوړ کړل 83 کاله چې غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی موږ یې بس د ملک په نوم په لا اله غلط یو موږ پښتانه یې په دشنه سپینه جنډه غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست موږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ ای میړنو ای شازلمو ځانونه وپېژنئ ای د غفلت په خوب ودو ځانونه وپېژنئ د تور دشمن د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمنې رویې په خلاف پر موږ او تاسې باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی دا کار په موږ لکه 5 وخته عبادت فرض دی د دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر او مال په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژوند د سل ځله بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی راځئ دې کار ته اول خپله ګیلمن تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم دا